چه یار چه وعده در اتلو وکړي بیا یې زر ماته کړي کړې خبره بیا په نیمه کې اکثر ماته کړي یار چه وعده در اتلو وکړي بیا یې زر ماته کړي کړې خبره بیا په نیمه کې اکثر ماته کړي مین نور څه غواړي مین بل چا څه غواړي مین نور څه غواړي مین بل چا څه غواړي مین بس دا غواړي چې تنده د نظر ماته کړي چې خدای زما دښمن په داسې زورور واړوه خدای زما دښمن په داسې زورور واړوه دا د لړم په شان لکې چې د شر ماته کړي مننه مننه شکریا خدای زما دښمن په داسې زورور واړوه دا د لړم په شان لکې چې د شر ماته کړي په ما بې وسه خو هر چا د ظلم حد کړی دی په ما بې وسه خو هر چا د ظلم حد کړی دی زور د هغه منم چې خوله د زورور ماته کړي په ما بې وسه خو هر چا د ظلم حد کړی دی زور د هغه منم چې خوله د زورور ماته کړي سفیر یو داسې بې وفا باندې خپل زړه بایللې سفیر یو داسې بې وفا باندې خپل زړه بایللې سحر وعده وکړي او بیا یې مازیګر ماته کړي وسلام صدر صاحب اجازت سره یوه غزل ویایم زما د وران ویجاړ وطن نه نوی رنگ پکار دی یا پښتنو ځوانانو پاس یو غورځنګ پکار دی زما د وران ویجاړ وطن نه نوی رنگ پکار دی یا پښتنو ځوانانو پاس یو غورځنګ پکار دی دے درد دلو پښتنو له یو درمان راولې دے درد دلو پښتنو له یو درمان راولې سو زخمونو له ټکور لګ د پتنګ پکار دی چې دغه دنیا سړی له ټول عمر سزا ورکوي دغه دنیا سړی له ټول عمر سزا ورکوي همت پکار دی د حالاتو سره جنگ پکار دی دا بے قصور بے گناہ پختانه ولی وجنی دا بے قصور بے گناہ پختانه ولی وجنی لکس تپوس کول پکار دی لکس ننگ پکار دی دا لے ونے سفیر دا چا غریب آزار وحلے دالے ونے سفیر دا چا غریب آزار وحلے سفیر کمکل تا دعا دا چا ملنگ پکار دے